د حمدالله محب لوري یو ځل بیا قریشی ته غاښ ماتوونکی ځواب. قریشی تازه د طالبانو په اړه څه ویلي دي؟ حمدالله محب څه ځواب ورکړی دی؟ جزئیات یې په دې ویډیو کې راسره وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. السلام علیکم لیدونکو، ستړي مشي. احمد شاه ساحل لیکي، دا ځل یو بل ګزار. د ملي امنیت سلاحکار حمدالله محب وایي شاه محمود قریشی یا بې خبره دی یا ناپوه او یا هم په روانه جګړه کې شریک دی. شاه محمود قریشی د اتلونیو سره په مرکه کې د طالبانو په دفاع کې ویلي چې په افغانستان کې د جګړې د تیزېدلو پړه پر طالبانو اچول مبالغه ده، یعنی جګړه طالبانو نه ده تیزه کړې، د هغوی جګړه بیخي عادي ده. محبي په ځواب کې ویلي دا په داسې حال کې ده چې طالبانو په ټول هیواد کې د خلکو او عامه شتمنیو پر وړاندې تاوتریخوالی پیل کړی دی. محب وایي موږ په دې پوهیږو چې څنګه ولې دوی یعنی طالبانو دې کار ته دوام ورکړی. وایي قریشی یا بی خبره دی یا ناپوه دی او یا هم ورسره شریک دی. شاید همدا دا هم رد کړي چې اسامه د پاکستان د نظامي قرارګاه تر څنګ ومندل شو. یو وار بیا وایو چې اسلام آباد مجبوره دی چې زموږ په اړه کړې محاسبه له سر څخه وارزوي. غلطه ده، بیخي غلطه ده. د دې وطن کاڼو بوټو لا تغییر کړی، نسل خو یې بیخي تغییر کړی. د هرې خبرې او د هر پلان غاښ ماتوونکی ځواب درکوي. هیڅ امکان نه لري چې دا ځل بیا د کابل رنګونه پیکه کړي او له خپلې سیالۍ یې وباسي. پل غلط له لارې مږ د بې حسابه. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مو راسره تر پای پورې لیدلی وي. که مو دغه ویډیو خوښه شوې وي ویډیو لایک کړئ د سره او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.